تبکي ته چیرته یې ځواب ورکړه که نه اوس به د پانډي جان ټانکۍ ته اوبه ورغلي وي ځه وروره خپل سامان نه دې ټول کړه دا خو د تبکي د جامو چیرې تبکي خو به تبکي خو دلته نشته تبکي به چیرته تللی وي یو کار کوم د هغې کور ته زنګ وهم نه که هلته نه وي نو بیا ټول به باندېخنې شي تبکي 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 لاس دې راکړه تبکي لکه چې بېهوشه شوې ده تاسو له تیارې نه ډارېږئ که نه نه ښاغلیه تاسو خو تل وایئ که نه که ډار سره وجنګېږو نو ډار له منځه ځي او موږ بریالي کېږو تا خپل چاکلیټ اخیستی که ښه دې کړي پلاره هلته وګوره راځه شوپه بابا دا شیان څنګه ولیدل څه ووایم زویه هغه موټر سایکل ووهلم او هر څه یې راته په ځمکه وغورځول په دې سهار وخت کې مې سودامونه کړه او دې حال ته ګوره بابا تاسو مخ خوش نه کیږئ دا تاسو دا واخلئ نه زویه ښه نو خیر داسې وکړئ چې ما ته 1 کیلو تور بانجان راکړئ سمه ده زوی جانه
په اصل کې خو توربان جان کیلو پاتې روپۍ دي خو زه یې په 80 روپۍ درکوم. سمه ده بابا دا واخله. مننه زوی جانه. جګې که پام کوه پام کوه بابا. خدای دې تاسې او ستاسې اولادونه له هرې بلا نه وساتي. پلاره موږ خو توربان جان اخیستي وو نو بیا د ولې ناق پیسې مصرف کړې؟ زه هغه 80 روپۍ دومره ارزښت نه درلوده څومره چې هغه دوه ارزښت لري کوم چې هغه سړي ماته راکړه. څه خبر چې د داسې سپینګیرو او غریبانو دعا به کله او کوم ولته زموږ په کار راشي هیڅوک نه پوهیږي. تبكي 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 سترګې دې خلاصې کړه. واورئ د ماښام لپاره پخه توګه تیاری ونیسئ. مورجان او بهان راځي نو تبكي سترګې دې خلاصې کړه. تبكي لکه سترګې دې خلاصې کړه. دروفه څه شوي؟ مورې تبكي دې اوبو په ټانکۍ کې ډوبه شوې وه. چټکی دا خو ویلي و چې ټانکۍ تشه ده څنګه داسې وشو؟ اوهو زم په همدې اړه فکر کوم چې په دې تشه ټانکۍ کې اوبه له کومه شوې. راځه چې لاړې شو هله راځه نو. دروفه زویه تبكي تبكي سترګې دې خلاصې کړه. ته یې یو ځل وګوره چې په لاس کې یې اوبه نه وي تللې. مورې تبكي دې اوبو په ټانکۍ کې ډوبه شوې وه. دروفه زویه تبكي سترګې دې خلاصې کړه. تبكي تبكي سترګې دې خلاصې کړه. ته یې یو ځل وګوره چې په لاس کې یې اوبه نه وي تللې.
مورې هیله کوم ډاکټر راوغواړئ زر کوم هو زر کومه ډاکټر ته زنګ ووهه. سمه ده خوښې جانې. هو ولې زما خولې ته ولاړئ؟ لاړه شل مارې نه ځان پاک راوړه. مورې هیله کوم دا باید روغتون ته بوځئ. مورې دا سترګې نه خلاصوي. ډاکټر ته دې زنګ ووهه که نه؟ اوه خوښې جانې ډاکټر دلته نږدې و په 5 دقیقې کې رارسېږي. بس راځي ډاکټر اندېښنه مه کوئ. سترګې دې خلاصې که تبکي. هیله کوم تبکي سترګې دې خلاصې که. نو بل ځل د بېهوشه کېدو وړ زموږ دی. اوه غلی شه. حاصل هم له ډاره مې خوله وچه شوې ده او ته مې نورم ډاروې او زه څه پوهېدلم چې د زیرې پر ځای ته په خپله په ټانکی کې لوېږي. ډاکټر صاحب تبکي خو ښه ده که نه؟ یعنې دومره موده اوبو لاندې وه کومه ستونزه خو نشته؟ که چیرې تاسې د دې له نس نه ټولې اوبه نه وای راویستې نو ستونزه پیدا کېدله. زه درمل ورته لیکم. که تاسو دا ورکوئ نو بلکل به ښه شي. دا وخت سمه ده. لورې ته اندېښنه مه کوه سمه ده؟ ترورې تاسو بس ته ویده شه. زه بیرته راځم. دروفه ته هم اوس خپل جامې بدلې که ناروغ به شي. مورې وروسته بدلوم هیله کوم. سمه ده زویه زه شیدې او کورکمن راوړم. زما خو دې ساه وایستله که په تا کوم څه رښتیا یو خبره وکړه. ته هلته بام باندې څه کول او هغه هم د ټانکۍ په منځ کې؟ ښاغلی هغه کله چې لومړی ځل تروې مې جوړه کړې نو هغه وخت ټوله زیره مې په همغه کې واچوله او کله چې ما دویم ځل تروې جوړولې نو د زیرې راوړلو لپاره بام ته لاړم. او هلته غوړي چپه شوي وو او زما پښه وښویده او زه دننه په ټانکۍ کې وغورځېدم. واخله کورکمن لرونکي شیدې وڅښه که نه نو ساړه به دې وشي. راجېږئ سمه ده مورې په کراره په کراره لورې. واخله لورې وڅښه. شاباس لور جانې موږ وبخه. زموږ په کور کې تا سره دومره لویه پیښه وشوه مګر تبکي لورې ته ولې هغه ټانکۍ ته تللې وې؟ بړکې په اوبو کې که نه دا ځل زموږ وار دی. ترورې هغه تبکي مورې زه درته وایم کله چې دې د دویم ځل لپاره شړومبې چمتو کړې وې نو په هغې کې زیره نه وه. زیره لکه چې په بام کې وه هلته غوړي توی شوي وو او د هغه له کبله دا په ټانکۍ کې ولوېده. هغه مونږ که نه دا چارو لپاره مساله جوړوله. اوهو خوښې جانې مونږ هم غوښتل همدا خبره وکړو. دا وګورئ دا شړومبې مونږ په خپلو لاسونو جوړې کړي. که د تبکي په تمه کښېنو نو تبکي چېرته ده؟ خوښې جانې مونږ تبکي نه ده لیدلې. زه ګمان کوم چې د شړومبو د خرابېدو له کبله شرمېدلې ده او له کوره تللې ده. همالته به درېږئ. خوښې جانې موږ خو هغه غوښتل چې د لیور جان لپاره کورکمن لرونکي ما شیدې یو څه ووایم. ته د خپلې جامې بدلې کړه. سمه ده مورې. حرکت وکئ.
اوس څنګه یې او تبکي؟ زه ښه یم تاسو زما په اړه اندېښنه مه کوئ او زه نوره کور ته ځم لږ ارام وکړه بیا وروسته لاړه شه. والي تبکي سره مو ولې داسې همکار وکړه؟ مونږ څه کړي دي مشرې خوښې جانه؟ غلی شه ستا د ژبې دا بندښت دا ثابتوي چې ستا ټولې خبرې دروغ دي. په خدای قسم یادوم چې هغه تبکې مونږ په ټانکۍ کې نه ده غورځولې. هو داسې کېدلی شي کله چې مونږ دا چارو مسله جوړوله که نه نو هلته به له مونږ نه لکه غوړي تویې شوي وي. هغه داسې ده که نه خوښې جانې کله چې مونږ راتللو نو د ټانکۍ سر خو تړلی و او هغه نل جوړونکی هم راغلی و کیدای شي هغه د ټانکۍ سر خلاص کړی وي. هو خوښې جانې نن نل جوړونکی هم مګر راغلی و. تاسې دواړو کمعقلانو تبکي ولې یوازې بم ته ولېږله؟ که په هغې باندې کوم څه کېده بیا تاسې پوهېږئ چې هغه څوک ده؟ هغه د دې کور مېلمانه ده. تاسو مېلمنې سره داسې یو کار وکړ ونه شرمېدئ؟ اوس چې تېروتنه مو کړې ده نو سزا خو هرومرو درکول کېږي. راځئ بشته اوه دا دی اوس بند شو او دا به سبا ته خلاص شي. تاسې دواړه خو باید شکر وباسئ چې تاسې ته مې دومره وړه سزا درکړې ده. که چېرته تبکي باندې کوم څه شوي وای که نه نو تاسې دواړو ته خو به ما ورکې شئ. ته چېرته مې زما سترګې ړندې شوې. او زه چې د اوبو په راوړلو سره مړه شم په دې خو هېڅوک هم نه پوهېږي. زما قسمت خو بیخي خراب دی. لومړی په اوبو باندې زما مخ ووینځه بیا د خپل قسمت په اړه خبرې وکړه. دا دی ویې مینځه. دا دي 2 سطله نورې اوبه. ته د ټول کور لوښي همدا نن مینځې څنګه؟ اوس ته لاړ شه او اوبه راوړه. زه خو نوره له پښو لوېدلی یم. سمه ده ورېندار جانې زه مورجانې ته وایم او راځم. اوهو صبر وکړه د مورجانې قاشقه زر لوښي ومینځه. زه زر اوبه راوړم. ښاغلیه تبکي پام کوه که نه ډاکټر ویلي وو چې لږه ضعیفه شوې یې. راځه نو زه دې کور ته رسوم. نه ښاغلیه زه په خپله ځم. تبکي ته یوازې تاسو آرام وکئ. ښاغلیه ستاسو په خام جوبله شوې ده. زه خپله ځم. زه اوس ښه یم. ښه سمه ده زه ځم. هو ډریور به دې ورسوي. نه ما ستا خبره ومنله که نه نو ته هم انکار نشي کولی. ښاغلیه تاسو یې پورته کئ که نه نو بیا به مو سرونه وجنګېږي. نه ستونزه نشته ته یې اوچت کړه صبر وکړه زه یې اوچت کړم. ښاغلیه زه یې